که د ځمکې د آبادۍ او ساتنې خبره وي یا د چاپېریال نگرانی د ژوند اړتیاوې او یا د الله تعالی له جانبه د عطا شوو د نعمتونو حفاظت معامله وي په دې ټولو کارونو کې زموږ روښانه شریعت پخواني ملتونه شاته پریښي دي زموږ په شریعت کې اصلاح شته فساد نشته ودانی او پرمختګ شته بربادی او رانول نشته برتری شته هلاکت او تباهی نشته الله تعالی فرمایي او په ځمکه کې له حده مه تیریږئ چې ورانه کوونکي اوسئ هم دا راز الله تعالی فرمایي او تاسو په ځمکه کې ورانه مه کوئ د هغې له اصلاح نه پس امام قرطبی رحمه الله وای الله تعالی له هر قسم فساده منع کړې ده هغه که کم وي او که ډیر وي له روغونې وروسته که هغه روغه کمه وي او که ډیره شاعر وای ستانه ګر چاپیره ځمکه او اسمان د ښایسته نښو له وجې وخوځېدل ستا لپاره باغیچی دي ګلان دي خوشبویانې دي نرمې هواګانې دي او چغیدونکي بلبل دی ستانه ګر چاپیر لکه د سپینو زرو پړقېدونکي اوبه دي او لکه د سرو زرو بلیدونکی مر دی د فساد ټول شرونه او نقصانات له ښایسته ځمکې نه ګنده ځمکه جوړوي الله تعالی فرمایي او په ځمکه کې فساد مه غواړه بېشکه الله فساد کوونکي نه خوښوي